دا واخه په پندخېلو کې موجوده ما دلته یو زاهد یو لګته چې میسنو او بیروزګار وو د غربت په وجه باندې هغه چې کوم ده نن سهار ځان پانسی کړی دی دا د پولیسو راغلی دی د علاقې محلي خلک هم راغلی زه تاسو ته دا وایم چې دا په ټوپۍ تحصیل کې څلورمه پانسی ده په دې روژه کې صرف او په صوابۍ ضلع کې پنځمه ده خدا اندازہ داسې لګي چې دا هلک ډېر زیات غریب وو ځان یې پانسی کړی دی معلومات په کو د خلکو نه چې وجه څه ده راځئ مونږ سره اوسئ یہ دادی جی تس تو کور حالات خیمہ دا گو رہی جی اجی سے دال کسرو مو زائد نہ ملے ہاں نو غریب ہو کنا اے غریب انسان ہو بس صاحب لگا جمعہ تبم خپ پیزو تہ مو زدس لرا تا ہاں خود گھنٹہ نیو مخ کے برادو جمعہ کے صفایا نیم کول ہر سے دا کور دا کرائی دے دا کرائی کور دے ہاں پر کرائی ہوسی کور والا سرے سنا چاکی دا نہ چو سر سپتا پتہ نہ لگی جی سی حساب پھر مطلب رستہ پلا خود کشی پسو کرا زوکو بابا کرو نو اسی سا پتہ لگی محمد راوالا پرشاد نا زمنگ پولیس ماما راغلے دے دارے تانے دار سے راغلے دے اور ہم پر جی پولیس ہم راغلے تفشیش کئی ہو حضی ہونا راوالی کرا ناو رہی جی ناکور دے بس آیا شمار کم دے محمد پتہ لگی تھی والد سے خود کشی کری سلور میاشتی ہاں کور ته ترا لینو پلان دی سچلو پانسیو بر دغه سره ځان تړل پس مان دی تړل پپڑی مان دی ها نبیا تا چا ته اتلا وکړه ما وس پړ کټ یو بل دغه پړ کټ ها پپل دې پړ کټ ها س سی خوې دې نو کنه دغه بس دې دا غریبی او دا